حضور پاک نا د مکی خلق یو ځل مطالبه وکړه وی مونږ له یو معجزه دا سره که چې هغه زمونږ د خوخي وي وی هغه څنګه وی هغه داسې چې مونږ او تناس یو او د اسمان نه یو کاغذ زمونږ په نوم راشي د خط مونږ ورته ګورو چې د اسمان نه راروان دی او هغه دا مونږ په نومونی مثلا د ابوجهل په نومې او خدای ورته خط راولیږي مونږ ګورو چې خط د هغه ځای نه راروان شو مونږ له راورسېد او په هغې کې لیکلي چې دا د ما پیغمبر د ایمان پرې راوړی نو حضور پاک یو ځل لکې داسې راغلی یاره که دا معجزه ښکاره شي خو دا قوم به مسلمانان شي الله وایي دا خو د بې عزتۍ خبرې دوی کوي د دې نه مخکې د موسی علیه السلام قوم څومره خطرناک سوالونه کړي موسی علیه السلام ځان سره قوم بوته کوهی تور ته تورات یې راوړوي دا خدای راکوي نه منو هغه قوم چې د هغې مخکې فرعون خدای تباه کړ هغه قوم چې د هغې په مخکې د فرعون لوی لښکر خدای په دریاب نوستې نابود کړ هغه قوم چې په دریای نیل باندې خدای پور ایسته او خدای ورته په دریاب کې لارې جوړې کړې او هغه قوم چې په سترګو به ورته من او سلوا راتلل ترنجبین او ملزان او سیسې به ورته راتلل هغه قوم چې په وادي تیه په لوی میدان کې به یې په سر د وریځې سوری و سره د دې نه هغې بعضې کسانو ووی نه مونږ بوځه چې مونږه خدای راته ووایي چې او دله ما کتاب ورکړی دی ښځه ډېره ښه ده دا به م وکړو فرمایشي معجزه مونږ غواړو داسې نو موسی علیه السلام کوهي تور ته دوی بوتلل وی الله دوی سره څو خبرې وکړه ورته ووایه چې دا زما پیغمبر دی او دا ما کتاب ورکړی دی نو دی بیا څه مست شو وی نه مونږ ترې خدای ځان وخیرن الله جهرتن چې مونږ ووینو فاخذتهم الصاعقه وانتم تنظرون نو یو مضبوط ګرس پرې راغی یو تندر دوی کتل یو بل ته وساګانې ته ووتې الله په دې پوهېږي الله وایي چې ښا که ته وله معجزه دا راوباسې نو زه یو نفق په ځمکه کې سورنګ وکړه او سلمن فی السماء اسمان ته پړوی خجوفه نو که معجزه راوړی راوړه زه نه کوم دا معجزه دا خو دوی بیا د بیا کوي بیا به وایي چې ښه مونږ ترې خدای ځان وښایي چې دا خط رالیږي نو خدای دې مونږ ته زمونږ مخکې ولیکي که دی ویلې وې ښه مونږ ترې خدای ځان وښایي دا بیا به څه کوو دا خبره په ځای ودرېږي نه ودرېږي نو ما خبره دې پورې کوله چې معجزه دا د الله په خوښه او د الله په اختیار ده چې خدای غواړي نو اوسې چې خدای ونه غواړي نه کېږي یو وخت به داسې و چې په رسول الله مبارک به لوګې نارې تېرېدلې په صحابه به لوګې او نارې تېرېدلې او په خېټه به یې کاڼې تړلې و کاڼې لکه یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم روت د غرمې په ټیم کې نو حضرت ابوبکر صدیق ولا مخلا ورغ نو حضور پاک وته فرمایي ابوبکر دا خدا بار و تو ټیم نره غرمه کې خلق خوب کوي د کیږي دې وخت کې سکه نا الله رسول وی روتم خوب نه راته نو مې کذب رسول الله مبارک او وینم دې مخ مبارک ته ولا لګو ګورم لک سات پس حضرت عمر مخلا ورغ عمر دې وخت کې څنګه راوته بس عمر خو جذباتی و وی سیب لوگی را پا مخا کلیم خوب دناتا حضور پاکو فرمائی المزمو گیم ما تم لوگا لگی دلی دا وی زی چیزو یو صحابی دی حضرت ابو الحیثم رضی اللہ تعالی عنہ ترمیدی شریف کی دا حدیث تے دا غب باخت لارا نو پا خوابا پا دی باغونو کی دوی سر دن خزا مسیدل بچی با مسیدل باخ کی بے باغ نبے دیوال تاو کلیم او دن نو پکی کوٹا وا نو ده سر خز او سیدل نو چه ده ورغی نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر و حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما نو ده خز نه ولا تپوسو که این صاحبو که مرگری ده سشو اغی و تاوی تلی ده اوبر اوڑی ده که ده مدینه آمی اوبر مالگی جنه وی نو بعد کویانو چه ده اغی اوبر خواگی وی نو اوبر اوڑی خواگی اوبر ده ده چه اغا ابو الحیثم رضی اللہ عنہ راغے او مشکی غالتا چولیو
نو نبی علیہ السلام تم ورتر غاڑاوت حضرت ابو بکر تم ورتر غاڑاوت حضرت عمر تم ورتر غاڑاوت مشک کے خوت او بے پہ یو سوری باندے یو سادر یا بستر خور کو او درے وانے پہ کینو گورا دا سور وزو نار او اگیری موجزہ نخکار کی گی. ابو الحسن رضی اللہ عنہ لالو دا کجوری نے او غنچک را پریخ کیو او نبی علیہ السلام تے مخ کے خوت حضور پاک و تو فرمائل ابو الحسن تابا پکے منگل پخے کجوری را گنڈے کڑے وے نو گن غنچک تے والے رو شکاو وید اللہ رسول زما دا ارمان دے چی تاسو دان لخ پلا پکے خواخے کے که پخی خوره که کچه خوره او بسر و تاوی نیم پخته چه کمیم خوخی او بیا چاله را واغشتا او ساروی اولا لالو نو حضور پاک ولا آواز ورکو ویا لکه گوری تخو منگ لساروی لاله گره یا چیلی خو گوری ذاتو در دا پیو والا لاله نکی چه تاسو لپی کئی اغوی خوا نو چیلی یا گره والا لال که نو اغی پوخ که نو نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر حضرت عمر اگر وخو خوڑنا او لک خوبی موکو او دا اگر مشک نیو بوس کلی پا کندول بانده نو سوئی گور دا سور وزو اوگی او نار او صحابه دا سور وزی اوگی او نار چه پا خیط وی کانی تللی حضور پاک او فرمائل وی هازا من النعیم دا اغا نعمت تی اللذی تسألون عنه یوم القیامة وی دا دی نعمت با دا قیامت پر از خودی تا پوس کئی یخی او بدی ما اون باری دو او یخو خوک سوری دی او خوراک در باندی خودی خوڑا یعنی قسم دی چی حضور پاک لخودی دا سی خوی ور کردیو چی دا اللہ دا نعمت پر دیر زیاد قدر کاو دا بے نوی چی دا خو ما دری وزی پسو منتا دا میمیاش پس دا خوراکو منت دا خو ما خیٹی پوری کانی تلیلی دی دا خو دا سی او گیو منگ چی منگل دا غرمی خوب نراتا دا نعمت قدر بکے نو پویشو چرا دی سری غلام نشتا یوی خدر و یو دیده نو نبی علیہ السلام تو وطاوی وی لکه داس معلومی گی لکه چه غنو کر خادم دی نشتا وی او وی چه ما لکلم غلامان راشی راشی چه یو دل در کم نو نبی علیہ السلام لچه یو دوا غلامان رو لیگل نو دی خبر شنو ورغی وی دا اللہ رسول تاسو ویلی وی او دا دوا غلامان دی اختر یو پک خواخ که ایه هما شئتا چه کم دی خواخ یدان لخواخ که اگر بیدہ اللہ رسول ترہ لخوخ کا نو پیغمبر علیہ السلام فرمائے خدا بوزا دا میں پا منزلی دلے دے دا منزگزار دے دا پاکی بوزا نو خوگوری وستو سی بھی معروفا نیکی وسرکا و خیر و تورسا و گوانے مطلب دا چی وسر خسلوک کوا خوراک ورکا و بورکا و کار پی کم کوا غصا و تمکا و وہیما نو لال خزی لے غلام بوتا وی خزی وی نبی علیہ السلام خدا غلام راکا وی راتے وی چی گواری خز سلوک و سرکاوا خزی سمرا جی بخ خزا دا وی ایسر لیا وی دا پیغمبر علیہ السلام دا خبر مقصد تا منگ نشو رسے دے علا با وطرسو چی ازادی کو زکا وی خز سلوکو کا نو خز سلوک دا دے چی ازادی کو سلا پی خپل خدمتو نا کون وی ازا هو حرن لی وجہ اللہ وی دا خدا پنیم علا ازاد دی دا مرنی ازاد ایک صحابو بدا سی دا پیغمبر مبارک پا خبر عمل کاؤ حالانکہ دا حضور پاک مقصد دانو چی ازاد ایکا دا اگر مقصد دا چی خسلوک کاؤ اگر بس خسلوک دا دے چی ازاد بیکو دا چی حضور پاک دا خبر او رسید اللہ نو نبی علیہ السلام سوئی وی ارچال خدا پاک یو مشیر ورکڑی خمشوری والا او خراب مشوری والا دا دے گور دی سلیل خدا دا سی خزا ورکڑی دا چی خمشوری والا دا حالانکہ پا دی غلام چی خوڑی را فیدہ خدی تاوا اغیل بے خشاک روڑو اغیل سر بے خشاک نیماو اغیل بے خدمت کاو لیکن وینا دا پیغمبر مبارک وینا دا چی خسلوک کا وراش آزاد بکو مونگا کو خپل خدمتونا نوی چی چالا خودے خم مشوری والا ورکو نو دا کامیاب شو او چی چالا خودے خراب مشوری والا ورکو دا بیکار دی خبر میں دی پوری کولا چی دا دی پا نبی علیہ السلام لوگی تیری گی او نہری پی تیری گی لیکن خیٹ پوری کانی تیری بل دے سے چل کے گی بل دے سے کے گی بل دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو سفر کے دے خوراک نشتہ چا سر اشتاو چا سر نشتہ بلکل اگی دی صحابہ حضور پاکو فرمائے کہ چا سر سوی روڑے نو چا یو کجور روڑا چا یو لپا ستوان روڑل چا دولا پی روڑل
اغه میدان کې واچول نبی علیہ السلام مبارک اغه وړه قول ټولی یو ځای کړل ویرا شی وړه ار یو ته لوخه ډکیا وړه ار یو ته لوخه ډکیا وړه دا معجزه شو د نبی علیہ السلام نو ګورا دا الله پیغمبر تړه کې واچي چې دا څه کیږي کله وتړه کې نه چي کې دا څه نه کیږي نو معجزه دا د پیغمبر په اختیار کې نه دا چې الله کله وغواړي نو دا ښکاره شي او که الله نغواړي نه ښکاره کیږي او معجزه څه شی دی دا د پیغمبر د پیغمبرۍ دلیلي دلیل الله چې د پیغمبر دین ښکاره کوي او غالب کوي نو یو دلیل یې غټ دا معجزه ده په ترمذی شریف کې حدیث دی یو باندې سی راغی حضور پاک مبارک ته کېناست نو نبی علیہ السلام د ایمان دعوت ورکوې لکه مسلمان شه هغه ورته ویوي ستا د پیغمبرۍ څه دلیل دی نو نبی علیہ السلام فرمایل وی کدا اونې دې غونچک ته اشاره وکم او دا دې ځمکې ته راښکته شو ځمکې لره ورسي او بیا وته اشاره وکم او خپل ځای له واپس ورسي اوبه منې هغه وی بالکل بالکل یې منه دا اوس معجزه شو دا اوس الله لکې واچې حضور پاک ته د انسان دړو د خدای په منځ کې ډېر مضبوط تړون دی ته به نه خبره اوس تاله ته به خبره راغورځولي نو که عام نیک سړي ته ړه ته داسې یو خبره راشي نو کشف ورته وی الهام ورته وی او چې پیغمبر ته راشي د هغه د وحي په ذریعه راځي هغې ته مونږ کشف وایو پیغمبر ته هم کشف او الهام کیږي خو زمونږ کشف الهام څه یقیني شی نه دی او د پیغمبر کشف الهام وحي وي هغه مضبوط او یقیني خبره نوې کدا سیو کم اوبما نه هغه وی او بالکل نو حضور پاک داونه غونچک ته اشاره توکو نو غونچک زمکه لاره ورسید نو بیا وته اشاره توکو نو واپس پر ځای لاره ورسید بس بانډیسی کې دا معجزه وکړه واقعي نو بانډیسی کلمه شهادت او خدای پاک مسلمان دی لیکن ډیر خلکو د حضور پاک معجزه لیدی منلی نه دی خو چې غوښتي دي او منلي نه دي نو خدای تباه کړي دي لکه د هغې ځای دلی یو دوه درې مثاله درکو ابو جهل نبی علیه السلام ته یو معجزه راته وښایه څه معجزه وایي دا سپومۍ راله په منځ دوه کا نو څونه غټه خبره ده او دې وخت کې نبی علیه السلام په جبل ابي قبیس ته پاسه ولاړ و شپه ده او دا ټول کافران مشرکان ته راته ودي مطلب دا چې دا خو ډېره ګرانه معجزه ده نو دا به دې ونه کړي چې نو موږ به ورپسې لاسونه وټپو فسادیان خلک دق کوي د فسادي سړي مقصد د بل توهین وي او د بل سپکول وي نو پیغمبر علیه السلام یې حکم داسې وي او نو نبی علیه السلام سپومۍ ته اشاره وکړه نو سپومۍ په مینځ دوه ځایه شوه نیمه د غر نه یو خوا شوه او نیمه د غر د پاسه وه بيوسم اقتربت الساعة وانشق القمر قرآن شريف كي الله فرماه ودا دا قيامت نخيري دا دا قيامت نخر چه وي قتل ودا دا خوبا مونگ نظر بندی وكلا جادو دي وكا جادو نظر بندی وي خا نظر بندی خوبا پا تاسو قوم کا نوي او وي زيس تاسو کمي قافلے چه شام يمن خو يو خوابل خواه تلی دي او وي راش اغینا تا پوسو كي چې دا صرف نظربندی وا او په حقیقت کې نه ده شلېدلی نو خو تاسو باندې مې نظربندی وکړه او که په حقیقت کې شلېدلی د نورو خلکو نه تپوسو کې نو چې قافلې به راتلې چې څوک میاشت په څوک شل وځې په څوک پنځر وځې پس نو دوی به ورته ویل لکه په پلان کې شپه قافله خو اکثر د شپې سفر کوي ویښی په پلان کې شپه خو هم ته ناشنا شي نو ولیدې یاره وی نور ناشنا نه خو دا سپومۍ په مینځ دوه شوې وه وی ځکه نظربندی خو مې په تاسو وکړل یو جادوګر به نظربندی په هغه خلکو کوي چې میله کې ته کم خلک ګیر چاپېری نو په لرو په کورونو کې او په خلکو نشي کول یاره وي ستا داسې جادو دی چې دا په ټوله دنیا چلیږي ابو جهل د حضور پاک څومره لوی دشمنو دومره لوی دشمن چې هغه د پیغمبر او د هغه مقصد سو مشري ختمې ده که د مکې خلکو په نبی علیه السلام ایمان راوړی وي او پیغمبر علیه السلام یې خپل مشر ګڼلی وي خو د هغه مشري خلله که نه نو د دې خپلې مشرۍ د تلو د وجې نه پیغمبر علیه السلام ته به تکلیفونه رسول یو ځل حضور پاک په بیت الله مبارک ته ورغی او دې ابو جهل ول لرګي را خلاص کړل او داسې پیغمبر علیه السلام له تکلیف ورکه غزارونه یې ورکړل چې وینې تې روانې شوې
دیر خپو پریشان حضور پاک کرتنا نو دا حمزه رضی اللہ عنہ اترو دا غی وینز دا حالت اولی دا نو راغی نو دا حضرت حمزه سیب خزتے ہوئے یا روینن خو محمد سرا دیر بے ظلموش صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل اور دیر ہوا او وین تیروانی شوی اگو تغاگم نکاو پیغمبر علیہ السلام تا دی وقت دا اللہ دا طرف نو اڈرو یسوک تاسر و صحابہ و سر دی ارس کئی نو جواب بم نور کبھے بدل بم نالے اس بنا کبھے دیر تکلیفی و نور نو چی حمزہ اخکار لطلیو حمزہ رضی اللہ عنہ دی وقت لا مسلمان شوی نو نو چی راغی نو دا پیغمبر علیہ السلام چاچی و دا دخل اگی و تاوی وی حمزہ وینن خستا اگی یتیم روار چی دی دا غمل رور زویده دا عبدالله دوی محمد سر ریلوی ظلم شویده خضاواتا وی وی اغا سنگا یه روی دوم را ظلم و سر شویده چه دوستان خوصه که دشمن بام پیو دل دیگی دشمن بام پی دل دیدلی خضای وای سچل شویده وی ابو جهل نن دیر غزارو نور کرده دوم را چیوی نتیو بیده وی خواه بس اگه دا خکار غلینده لازکه واقشتا ارو که نناستا ولکه و بوس کم دوڑه اخرم تر سوچه میره دی یتیم روار بدل نیغشتی نیغلال ابو جهل مرگر و سرا ام اقه دا بیت الله خواکه ناسته او اگه دا لینده لرگی او چت که و ابو جهل لیده سر لراو براو او دا سی و دا باو دا سی چه سری ولا مات که و بینی پا ابو جهل را مات شوی او تیوه وی تا سخ کیال دی چه دا ما یتیم رو آره دیره دا سوکشتا نا دا دی دونا بی وسا شو بی کسا شو چه تا بی وی دا اغا خپل دین ستا خپل دین کار دی سده او زده دی رو آره ما یتیما زکر لاس کی دیس زوری را پاسا دا سیوش لقا و بو جهل چی بی نیتی روان اکلی چه کور تر آغی نو پیغمبر علیہ السلام توی رو آره وی بدل می دل واقشتو تا نیوی او سر میں والا مات کو ٹول وجودی دے بینو شوڑ پوڑ دے خوشحالا شوے حضور پاک و تسوے اگا غریب اقا وقت سر اخپلی بینیم پاک ہو لے وی ترپا دے نا خوشحالے گا حیران شو وی پسا خوشحالے گی وی پا دے خوشحالے گا ما چی ما سر مسلمان شو کلی میں شادت ہوئے ما کا خوشحالے دا ما بدل مالا ذخو اللہ را لے گلیم دیل لیوز ہی رہو علی الدین کلی ہی چی دا دین پا نور دینوں غالب کم نو ما تا با سوک کنزل کئی سوک با می وحی سوک با می شڑی سوک با یو سوی سوک با بل سوائی نو تبا دا ما دا چا چا نا بدل اخری دا ما جن خوم دقا دیو سو دا ما جن کی اس دما نشتا آرام نشتا سکون نشتا دا ما جن طول دا دقا قصو سر و دوالو دا بشتلو سر دی سوک با می پکانو ولی سوک با می کنزی پا دی نا خوشا لیگم پا بدل پا دی خوشا لیگم چیزا ما دا کلیمه اومنا اللہ یو اومنا وی خروارا پا دی خوشا لیگی ویو وی خائراتا کلیمه حضرت حمزہ کلیمه شادت وی خود مسلمان کم ابو جہل خدای افساد خدای حلاک او دمر سخ ظالم چی یوزلی دمر ظلم کو چی دخپلی کسی مخ تپلار کی کویو کناو ام دش پی پٹ پناو کرانو چی سو خبر نشی او دا سی کویو کناو ظالم بچی چی دن جاور کلکد خون پشانتے دن والا خیٹ جوڑک جاوری کو او سر والا تنکڑیو مطلب ایدو چی دیکی سو کور پریو دی چی تیرو نزی او دا پاسه پی نره نره سانگی که خو ده او دا پاسه پی خو رواچو لچی چا تا پتو نلگی دا دا پیغمبر علیہ السلام دا پاره یو لٹ جوڑ که لٹ او زانی دا قصد نا جوڑ که نو دا حضور پاک مبارک عدد خو بداو جسوک با بیمارو که کافر با منو تپوست بیتا دا قصد زان نا جوڑ که چا تاوی ورش محمد خبر که صلی اللہ علیہ وسلم ما و تا ما یاده ویخو خبره که چه ناجوڑه ده نو چه رازی نو پا دی لاره که دی کوی که با غرزه گی نو بس پا که با ختم شی نبی علیه السلام چه خبر که چه ابو جهل بیمار ده نو حضور پاک لخو خدای خلیر خکولی خوی ور کرده قرآن وی انکا لعلا خلق عظیم تا لخدای لوی خوی در کرده دی عظیم خوی نو چه پیغمبر علیه السلام را تو دا کوی غالی تا نزده شو نو جبریل ولی راغی وی مزا ای ولی وی دا خو تا تا خورخ کاری خولان دی چختی بندکی پکی پروزه و دا سه نا تا ترین کوی دی در وطو انتظامم نکی
مزه نو حضور پاک واپس شو. نو چې واپس شو نو ابو جهل ته چوي چې خوراغي خوني ملارې نو واپس شو. نو بس دو خدای لون کون کی بازه وخ الله بازه وخ یو انسان سے کی لون کون کی اغا دغه ته چاوي ملا جرګک تا ملا جرګک چې نو دی او به معلومه سلیمان علیہ السلام بزان سر گرزاو چی ما تا او بمعلومی چی دلتا دومر او بری او دلتا دومر او بری ازمکی لانده او بمعلومی قرآن شریف کی رازی مولا جرگک تا سی دا مثال دے مولا جرگک تا چاوی وی پزمکا کی لس پوٹا و شل پوٹا لانده او بینے اوی چی خکاری دا تا لٹ خو دی لٹ پا خواب دا خلق دا کرکڑے نی ولی نو لٹ بے وطا خو دی پا خواب دا پدم پا دی وطن کی دا کرکڑے دیر زیادے وی او خصوصا د دې لونو په وخت کې به دا کوړکوړې ډېرې راتلې نو موږ هم واړو دې خلکو به ورته لټونې ښودل نو هغه لټ به داسې جوړ کړو چې هغه به یې په شګو کې پټ کړو او صرف دانه به یې بره ښکارېده چې کوړکوړه به راغله او په هغه ځای به کېناسته نو لټ پهپې راتو شو نو ګېره به شوه نو ورته کوړکوړې ته وایي وایي لس فټ او شل فټ په ځمکه کې لاندې اوبه اینې او چې ښکاري درته لټې خو دي نو د شګو نه یو انچ لاندې نینې او ته څه وایي او ته عجیبه خبره کوي وایي دغه مې خدای پوره کړي دغه مې الله پوره کړي نو ړنده کڼه شم او پې نه شم نو چې ورشم ټس رانه وباسي نو ابوجهل ته چاوي وایي خو راغې تپوس ته دی خو د دروازې لره ورسېد واپس لاړ نو ده ورمنډه کړې بس لون کوڼ شو اړو پوه نه شو ورمنډه کړې چې ولې لاړو پرېږده آواز ورکوم چې راځه راځه دا ما تپوس ته راغلې راځه خو چې ورمنډه کړې نو پوه نه شو نو مکه خپل کوی کې ورپرېوته عبدالرحمن بابا وی کنه وی کوی مکه نه د بل سړي په لار کې چېرې ستا به د کوی په غاړه لار شي بلته کنده کنه نو خدای به دې پکې وغورځي نو حضور پاک ته کنده کدوله نو پکې وغورځي نو چې پکې وغورځېده اوهو دا څه وشو نو خلق راتل رستې نو رستې چا شو هغه خو د خپله یو لوی دغه جوړ کړی و یو لټ جوړ کړی و هغې خو سر تنګ و او ویښې لاندې نه پلن و او چې کومو مزدورانو کار وکړو هغې خو د په پوړی درم پایه راوختل او درم پایه هم را اوچته کړه اوس به راوځي څنګه نو رسۍ به یې ښکته کړه نو رسۍ چا رستې شوه خو چې څوک به په غاړه به بور پرېوته غاړه به نوره مور پرېوته هېڅ انتظام نه کېده او دې وي مړ شوم پکې دننه چغې وایي نه رسۍ کې باندې راوځي ځکه غاړه داسې تنګه وه نو دننه خېټه وه که نه نه شو رېستې نو ته ظالم په خپل آواز وکړه وایي محمد راولې بغیر د هغه نه مې بل څوک نه شي راوستې صلی الله علیه وسلم نو حضور پاک ته چاوې راشه هغه سړی کوی کې پروتې دی او ته چل وسره وکړه یاره خو د دوارو جهان مبارک سردار که زه وی کنه مې خبره کړه چل وسره کوم نو ما به ورسره سم چل کړی و یو څو سسکورې به مې دا غاړه والی وه چې ودرېږه چې په دا کوی کې دې خاښ کړم یا غونډه بشیر جان مې پرې ورغورځوم چې ودرېږه چې سم برابر شي نو نبی علیه السلام مبارک ورته ودرېده وایي را ودې باسم وایي خدای د پاره وایي په دې شرط به دې را وباسم چې ایمان به راوړې داوس ایمان را وړی دی لاس باندې دی را وباسم دا لاس در ښکته کوم او په دې لاس کې دینی سنبار دی را وباسم او که ایمان نه راوړی نو تکړه شه وایي را وړم وعده ده نو رسول الله مبارک لاس ور ښکته کړ ور اوچت یې کړ او یو روایت کې راځي چې رسۍ ور ښکته کړه او په هغې یې دا را وویې سپاره طریقه چې یو معجزه شوه د حضور پاک یو معجزه شوه نو چې را وی وسته وایي شا به اوس کلمه وایه که نه یاره وي ډېر غټ جادوګرې لوی جادوری چلیږي به نه مانه اغا ابو جهل چې د حضور پاک نه فرمایشی معجزه غخته ویلی دل چې او دا معجزه خود دی پیغمبر شتا وی نه منلی بدر کې خدای داسې مردار کا داسې رونی و چې ایسو بچی او ټولته او تختې دل بدر کې مردار شو عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه وی حضور پاک کو فرمایل چې را سوک بلال شي چې د ابو جهل حال مال راوړي ځکه دا عفرا زامنو وی چې موږ وجلې دي نو وی ما وی چې د الله رسول زه ورځم نو وی ورلم نو د کافرانو لاشونه پراتو نو مې اړول راړول نو د ابو جهل لاش پکې راووته نو وی دې داسې و چې یخ شوی و لاس پوهیې کار نه کو خو بس
قريب الموت قريب المرگ نو یو وخت کې مال یو سپېړ را کړې وه نو مې چې ورګه خپل بدل خو دې مخکې علم نو په دې سینه مې ولا یو خپل مضبوط مضبوط ټوپ مې ولا په سینه و نو یې ماته وایي چې دا پلان کې زوی کنځلې وکړل څوک یې مې چې زه خو عبدالله ابن مسعود یم نو څه وایي هغه وخت قبر ډېر خطرناک شی دی وایي د په سینه یې لاس کېښود وایي دومره غټه سینه به دې د بل چا لیدي وی ما ته چې سینه دې پرې ده غټه ده او که وړه ده خو سره ده نه پرې کوم وایي څه پکې ما وی نبی علیه السلام لیوړم قبر ډېر خطرناک شی دی وایي ښه چې پرې کې نو دا دې ویښ کې پرېکړه دې سینې سره چې زما سر په نورو سرونو کې پروت وي نو د سردار سر به ښکاري ګوره قبر ده وایي مې چې دار باندې م پوره کوم خو دا تپوس ته نه کوم چې د حضور پاک متعلق دی اوس څه خیال دی اوس خو دنه ملګري ټول مکې ته او تښتېدل او دقه سر دنه پرې کوم پرېدم دې نه اوس دې څه خیال دی وایي ما ته وایي په هغه خپلو خدایانو یې قسم وخوړه وایي چې په کومه ورځ نبی علیه السلام د پیغمبرۍ دعوه کړې وه او په هغه ورځ مې څومره بدې شو اوس مې هم هغسې بدې شي نه سپېرو په زړه چې مهر جباریت ولګي که نه یو حدیث پاک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي په ترمذی شریف کې دا حدیث هم دی چې یو انسان ګناه وکړي نو پړی یو داغ پیدا شي دا د ګناه د وجې نه نو که دې توبه وباسي او استغفار ووایي نو دا داغ دې خدای ختم کړي او که دې توبه ونه باسي استغفار ونه وایي نو بیا ورپسې بله ګناه وکړي نو داغ لږ نور زیات شي نو که بیا توبه وباسي استغفار ووایي نو دا زړه ولا خدای پاک او صفا کړي او چې توبه ونه باسي او استغفار ونه وایي نو داغ پاتې شي نو چې بیا ګناه وکړي نو دا داغ پرې رو رو زیاتېږي بیا ګناه وکړي رو رو زیاتېږي زیاتېږي نو دا اړې تک تور شي تور ختم الله علی قلوبهم بس خدای ولړه تور کو خو خدای قصدن چا سره ظلم نه کوي خدای په چا زیاتې نه کوي الله پاک دا اړه تور کو دا داغ یې ولګو خو د چا د وجې نه داغ ولګو د ده د ګناه د وجې نه كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون چی دی کما گناہ کئی داغی گناہ دا وجی پزل داغون پیدا کیگی او زیاتیگی زیاتیگی نو چلت تک تور شی دا گناہ دا وجی نو باس بیا دی بس مہر جباریت دیتا ہوئی لطور شو تک تور دا لطا چی دا دین او دا علم کما لارا ونو آغا لارا بند شوا نو دا بوجہر لطور رو نو سر مې ته پرې کوم او حضور پاک ته مې مخکې وغورځوم او ما وی هذا راس عدو الله ابي جهل دا الله رسول دا د خدای د دشمن دا ابو جهل سر دی سر نو د مارونو خبره مې تاسو ته دې خبرې پورې کوله د پیغمبر علیه السلام معجزه نو معجزه دا د حضور پاک د پیغمبر علیه السلام د پیغمبرۍ دلیل او ډېرې زیاتې معجزې د نبی علیه السلام مبارک کاره شوې دا د نورو پیغمبرانو وې خو یو څیز دی د نورو پیغمبرانو ډېرې معجزې وې خو چې هغه پیغمبر تللې دی معجزه مو سره تللې ده او د حضور پاک یو څو معجزې داسې دي چې که هغه تلیم دی نو شته معجزې شته لکه زه به یو مثال درکړم د موسی علیه السلام په زمانه کې جادوګر ډېر زیات هغوی به جادو کاو د رسو نه به ماران جوړول او د کونټۍ نه د لرګو نه به ماران جوړول د سحر لوی رواج و پکې او خلک د سحر نه مجبور و ساحرانو له به پیسې ورکولې دولت پهیې ول ورکو نو خدای پاک د موسی علیه السلام په لاس کې داسې معجزه ښکاره کړه چې د زمانې ټول جادوګر یې توبه ګار کړل موسیٰ علیہ السلام چې کله د فرعون دربار ته ورسېد او ورته وی چې موږ دواړه زه او زما ورور هارون علیه السلام د خدای پیغمبران یو نو هغوی ونه منه نو موسی علیه السلام ورته کونټۍ وغورځوله د هغې نه یو اجدها خامار جوړ شو چې اجدها خامار ته جوړ شو نو فرعون منډې کړې اوهو خدای دا څه په جنجال وړېدو دا شیخ خو لره اوچته نه کي هله موسی شی نیسا کونټه کو مار له ونیسه غواړی په موږ پسې راغی
دمو بعد تفسیرون لیکلی دستونه او شو او سو کوئی او یو شو سو کوئی او یا زارا نا ما بی چاش میره لی دی ده دستونه با چاش میره دیسا لکه مطلب داره چه ده یاره نا پس سلی خام خواد دستونه لگی آه سوک سلو نیم سوا یاده و سوک شپک سوا شو بسوا چا کاپی او قلم را گشتی رو شمیره لی دی یوری گوه شمارو نو ده دی مقصد دی چه ده سوک وی دستونه نو عموما اسم پختو پختو که جه سوکو یاره گله که پرتو گوله و گوره وی ده یو مقوله گونده ده او سوکو یاله که ده خبری دستونه کلی نو ابو موسی علیه السلام کنته رو چه تک نو آقا وی چه ده خو جادو ده وره که جادوگر دل را گوندو نو موسی علیه السلام و مخیار وی را گوند که نو ده اختر روز بانده یوزه که با پا مصر که میله لگه ده او غیل با ده باندو ده یوزه بلزه خلق پده لوی تعداد که رات لل وی ماهیدو کم یوم از دینه بداغیب ده روز بانده شوا او فرعون پا طول خار و علاقه که اطرافو که کسان اولی گل ویچه سمر جادوگر یه راشه نو جادوگر یه راغون کل مصر خود جادو دیو او سم مصر که جادوشتا او طول اطبطا وی خاک کمونگ دا موسا دا لپل کبیا بسی وی زما با داسی نزده ای ما تا چه زما دا اسمله و دا مجلس شورا ممبران بایه با دیر اخرا اگوی رالل او دنیا را غلی دا او اگوی کونته او رسه پا میدانو غرزولی اگوی نماران جور شده قیدل فیضا حبالهم وعیسیهم سنگه دی یخیلو الیه من سحرهم انها تسعا پا حقیقت که تی ماران نو جور شوی خوصد نظر بندی گوند چلی کلیو نو ابل قیدل نو خلکویو گورا او قرآن وی وجاؤو بسحر عظویم دیر روی جادوی غرزاو قرآن وی روی جادوی پیش کن تردی آده پوری چه ده موسیٰ علیہ السلام لکی میره پیدا شو چه خدای دا خو ار یو جادوگر را دیو کونٹای غردائی ار یو جادوگر را سی غردائی داغی نخو بلا ماران جور شو دا بس سکیه گی اللہ تی پام که گوری و نیره گی فکر مکو مونگ دی مرگریو کونٹای دی غردائی چه موسیٰ علیہ السلام سنگ کونٹای غردو لی داغی نیو اجدہا خامار جور شو او دا سی خامار تے جوڑ شو چی اگی اگا سمر را سیو کو لرگون ماران جو کلی و الواقع تیر کلل خیٹ ایم گٹا نشوا بس جادوگر رو خپوی شو گورا مولا مولا پیجے نی ناتخوان ناتخوان پیجے نی جادوگر جادوگر پیجے نی بس اگی خپوی چی دا خو جادو ندے بس دا اگی پوی شو چی دا خو دا خود پیغمبر دے ٹولو پیو جبوی چی دا مونگ دا موسیٰ و دا حارون پرب ایمان دے طول توبگار شو دا موجیده و دا موسیٰ علیہ السلام او سیب اللاس بیدی دا غی کیو مند دی ترخ که او چی رو بیسو دی لاس نبی لکه سپو میرانات لہ لیکن چی موسیٰ علیہ السلام لال موجیده اغسر لوی موجیده ویگوری موجیده خود پیغمبر دا پیغمبر دلیلی غٹا موجیده دیر خلق پا دی موجیده خود مسلمانان کل موسیٰ علیہ السلام جلیل القدر پیغمبرو خوچی موسیٰ علیہ السلام دا دنیا نلال اغا موجیدم لالا بس اکونٹای روز تو خود آغین چا مارن چا جوڑے دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمانہ کی دا کیمان و ڈاکٹران و لوی رواجو دیر لوی تیبو تو دا زمانی لوی لوی حکیمان بو او لا علاج بیمارو علاج بکی دا لیکن دا دو بیمارو علاج چالنا وردو یو دا برگی برس او دویم چه کم سالی لون دی لون او سم دا دی علاج نشتا حضرت عیسیٰ علیہ السلام لخده دا سی موجزہ ورکلا چه کم سالی بانده با دا برس او دا برگی مرازو او لاس بے پراخ که خده بجوڑو او چه کم سالی با لون دو بلکه پیدایشی لون دو دا لک خطرناک لون دی چه پستر گو بے لاس راک کنو خده بجوڑ که او دا خدا ولی خبری دی چه برس والا اولون جوڑی دل دی پا قبر بتا او چه ملی تا بیوازو که قم بیزن اللہ نو ملی ممجم دی شو دل حد نبرو بات نیغ باو دری تا غٹ موجزه وی او چه موسیٰ علیہ السلام لار نو موجزه مرسر لار ختم دا دا اغا پوره وی دا اغا نپس دا موجزه نشت صالح علیہ السلام دا اغا دا موجزه و چه خدای و لو خوار کلی و دیتی مطالبه کلی و قوم کافر بچو دا سی مطالبه کولا چی دا خیرت پیده پکی نمار دنیا آو چی مونگ لدا سی یو اوخا دا رو باسا چی مونگ لپیر آکی
ډیر ښه ده. نو اوخه راووته، نوخې به دومره پی کول چې ټول به پې مړېدل، کېناستېدل به له شله به. نو چې داسې اوښی چې پی ډېر کوي نو خوراک به هم ډېر خوري که نه. په ارامۍ غوا خو پی ډېر کوي خو خوراک ته هم ټینګېدل ګران دي، د هغې خوله نه ودرېږي د خوراک نه. یا د چیلی او د غوا په نسبت میخه پی ډېر کوي نو خوراک هم ډېر خوري که نه. نو هغې به خوراک هم کو او اوبه به هم څکلې. نو یو ورځ یې ولا مقرر کړه چې په دې ورځ به تاسو د چینې نه اوبه نه څکې، دا بس کې. او دې پلان کې علاقې ته به تاسو سارن له څاروي نه بوځئ چې دا پکې سارېږي. نو په هغې بده ولګېده چې دا ولې. نو هغه اوښی زخمي کړه، نو خدای پې عذاب راوست. دا معجزه د صالح علیه السلام، صالح علیه السلام لال معجزه هم ختمه شوه. عیسی علیه السلام نه دوی مطالبه وکړه، یو درستخان د خوراک په کار دی، معنوې دا چاټیان خېټور هلکه سمه معجزه د آخرت وغواړی سپېره بچو. نو درستخان هلته ستاتی ربک، دا ستا خدای دا طاقت لري چې یو درستخان په موږ نازل کړي او ډوډۍ پې پرتی او خوراکونه پې پرتی او موږ یې خورو. خبیث بچو سمه معجزه وغواړی، د دین وغواړی، د آخرت وغواړی، د جنت ته پیدې وغواړی. نو څوک د اوښې پی غواړي، څوک من او سلوا غواړي، او څوک دغه غواړي درستخان. اس ظالمانو سب شی غواړي، وی نه نه، دا څنګه خدای دی چې دا کار نشي کولی؟ طاقت یې شته که نشته؟ الله ته یې سوال وکړو، خدایه دا معجزه ښکاره کړه. نو څه چل به مخلوق خو هغه زمانه کې کم و که نه، دی به راغون شو. نو یو سپینه وریځ به راښکته شوه، د هغه سپینې وریځې په میاست کې به درستخان و. نو وریځ به ځمکې ته راورسېدله، نو درستخان به دوی لیده نه. نو بیا به تی وریځ ختمه شو، درستخان به په ځمکه پاتې شو. نو په درستخان به سو لوی کب به پې پروت و، غټ رویت کړی، لوګې به تې خته، او ګیر چاپېره به تې د دنیا ترکاری او غوښې او مېوې پرتې وې په پلیټونو کې. نو دی به ورته کېناستل، نو ښه ده بسه به واله او به یې خوړه. نو چې ښه به ماړه شو، اخوا به شو، نو بیا به وریځ راله، درستخان به پکې پټ شو، نو بره به وخاته. نو موسی علیه عیسی علیه السلام ورته وی چې ګوره یو کار وکې، هسې نه ذخیره اندوزي ونه کې، په جیبونو ګوتو کې پټه نه کې، دا کار ونه کې. نو هغې وی خو د خبیث بچي و، نو هغې وی چې دا چرچته کېږي. نو چې څنګه بیا خوړه، نو غلې غوندې به هغه زمانه کې خلک چې د پلاسټک دا ګوتې نه وي. اوس خو ښه دی چې پردي واده لدي، دا سره د پلاسټک ګوتې وړي. سړی دومره روجې نه خوري لکه ښه دی چې خوري، او خوري نه کور ته وړي، داسې ده که نه. یو خو ښځو کې دا یو مصیبت دی، خفه کېږي دې نه، بلکې په سنتو د عملو کې چې پردي واده لدي ټول د سیل مې واړه سلیمان بچي ځان سره بوځي، او لرې به وادي چته لرې، او د دې لور به چېرته په هغه دغه کې وادي په پېښور کې او په یو ځای بل ځای به وادي په هغه باجا بامخیل او سوابی کې. او وی بچه ټیلیفون نن سبا خو موبایل شته بچه، د کاکا د ماما د ترور د زوی دی واده دی، اګور ټول راځه. نو هغه هم خپل بچی ټول راولي، او دې مور پسې خپل بچی سکول نه مور ته چوټی کی، او د سیل مې په واده ورشي. او چې په واده ورشي لومبه غوړې راشي، نو پلاسټک ګوتې راو بازی مخ کې نه ولا تیار کړی پکې غوړې ورواچي، دا په شریعت کې ګناه ده ګوري. یتا سوزه پېک زه خو ورته ګوره واقع بیانوم، خو دا واقع په رڼا کې راته د دین مسلې هم بیانوم. چې تاسو پې پېښ شئ په دې باندې چې واده له د یو کس وغواړي یو ورځه، چې د دوو درته وایي دوه ورځه، چې درته وایي ټول کور راشئ نو ټول ورځی بیا. او که یو سپینګیري ته وایي چې ته به واده له راځې، نو هغه سره نوکر یا ډرایور تلی شي، که دې ورته یاد کړي مني نو تلی شي. ولې؟ ځکه هغه کوربه ته پته چې دی یوازې نه راځي، دې ته دلالتن ځن وایي. هغه ته پته چې دی بغیر موټر نه نه راځي، ډرایور به وسره. هغه ته پته چې دی بغیر نوکر نه یا دوی نه نشي ګرځېدی، نو او سره پکې خیر دی تلی شي. او چې ډوډۍ له لاړ شي نو کور ته به نه وړې. دا دې ته اباحت وایي، تملیک نه دی دا چې څومره خوړې شي وخوره کور ته به نه وړې. البته که هغه درته وایي چې ځان سره یو سا یې ده له په بند کې، نو بیا له خبره ده بیا وړې شي. نور چې ډوډۍ له دی وغواړي نو کور ته وړل منع دي په شریعت کې، دا ګناه ده. ګوره وروڼو، د دې مسلو نه ځان لږ خبر کړئ. حلال او د حرامو ډېر خیال ساتئ.
په حرام خدای ډیر خپه کیږي. او رسول الله مبارک فرمایي وی کوم غوخه چې د حرامو نظرغون شي بس اور وسره مناسب دی چې اور یې خوري. نو حرامو نه ځان ساتي. بعضې سیز معمولی غوندې شبهه پکې راشي او حرام بشي درتا او تاله به لوی تاوان د آخرت درکوي زمونږ خلک ته ځان نه ساتي. نو یو په دې ودونو کې دا خیال ساتي. دا ډېر بې مصیبت دی. نا بللې به واده له بالکل نه ځې. په دې پېښور کې دا جنټلمینان نه دي. جنټلمین پېژنې دا کباړ کې چې د لسو روپو پتلون اغوستي کباړ کې د لسو روپو پتلون د شلو او د لسو شلو روپو کوټه اچولي او د پنځو روپو هغه تورې چشمې اچولي او کونټه یې لاس کې اخېستي. دا نه لوی سیکرټري جنرل جوړ کړي. نور غریب له اردوم نه ورځي خو شکل جوړ کې بوټان پالش کې او د اتوار پر ورځ په شادي حال مفتو کې وردن نه شي. هلته خو شادي حال کې ډوډۍ وي کنه په شادي حال ورشي. داسې شکل یې جوړ کړی چې هغې ورته نه سلوټ کېږي سلام علیکم. زوی وایي د پلار به مې میل بي او پلار وایي د زوی به مې میل بي. او هغه داسې شکل جوړ کړی خو پوره پولیټیکلي جټ ښکاري. هغه سیکرټري جنرل ښکاري. هغه ته څوک ویلی شي چې تا کاډو ښایا ښه مدېدار لاړ شي ډوډۍ وخوري او وښکو باندې جبه ومږي وروځي په خېټه لاس راکاږي بیا په بل شادي حال ورشي بیا په بل ورشي. دا ډېره لویه ګناه ده او جرم دی. اکثر په دې ودونو کې موږ ته خلک وایي یاره چې مونږ خو د څلورو سوو کسو ډوډۍ بندوبست کړو خو شپږ سوه پرې راغلل. مونږ خو د څلورو کړو اته سوه پرې راغلل. نو دا اته سوه د اسمان نه شیطانان خو نه راکوزېږي چې هغې یې خوري. دا بې دعوته خوري بې دعوته پردی ډوډۍ تلل دا په شریعت کې ګناه ده. دا ناروا دی او حرام دی. دله بالکل نه ورځي چې دعوت دله څوک در کې نه ورځي به. نو هغه عیسی علیه السلام ورته وایي چې خورئ دا شی خو ګورې ذخیره اندوزي به نه کوې. نو دی به غلې غوندې د جیب نه سامان راوویسته ټوکړه موکړه او د هغې نه به یې شیدونه راواخېستل به پکې وتړل او تختول به یې کورته. نو خدای ورسره څه چل وکړه؟ الله ورسره دا چل وکړه چې بیزوګان او خینځیران ته خدای جوړ کړل. کولی شي که نشي کولی؟ اوس هم زموږ د دې خلکو نه جوړ کړی دي خو ظاهري نه باطینی باطینی ګورې دا ټول ګند دی. ګند څوک چې د خدای نه لرې دی او د الله د رسول نه لرې دی. زما دا خبره چې اورې نو خدای دې پیدا عمل توفیق درکړي. کوشش کوي وروڼو چې عمل پې وکړي. عمل ډېر ضروري شی دی. یوازې په دې کار نه کېږي چې په یو غوږ یې واورې او په بل یې وباسې. او یاره ملا صاحب ډېر ښه تقریر وکړه والله که په دې صفت کار کېږي اله به کامیابېږی تاسو. زه ځان هم یادوم زه او تاسو به اله کامیابېږو چې دا زه سویم په دې مونږ عمل وکړو. عمل نو خدای په لږو خبرو چې د عمل وکړو نو ډېره لویه خبره ده. او که دې پنځه ګنټې تقریر نه واورېدل او عمل دې پې ونه کړو نو تبهي ده. نو دا معجزې د هغې پیغمبرانو وې چې لاړل معجزې ختمې شوې. او د حضور پاک مبارک هم بعضې معجزې د هغه د ذات سره تعلق لرلې لکه د ګوتو مبارکو نه به اوبه بهیدلې. ګوتو نه به نه بهیدلې دا اسې مونږ خلک وایو. داسې نه وه یو موقع کې یو موقع نه په ډېرو موقعو کې اوبه خلاصې شوې وې صحابو ته تږې تنده ولګېده. نو رسول الله مبارک به د لاس مبارک په اوبو کې کېښو. نو صحابه وایي وایي د دې ګوتو په دې مینځ کې به اوبه داسې راخوټکېدلې لکه د چینو په شان دی. اوس دا معجزه وه دا د رسول الله مبارک سره وه چې هغې لاړل دا معجزه ختمه شوه. دا هغه د صحابو نه یا د بچو د لاسونو نه مینځ نه اوبه نه دي راوتې. یا داسې نور هم ډېرې معجزې شته. یو سفر کې یو صحابي وایي وایي اوبه نه وې. نو رسول الله مبارک یو څو صحابو ته وایي چې لاړ شئ او اوبه وګورئ ځکه ګیر چاپېره اکثر دا غرونه مرونه په دې سفر کې د غر شاته به چېرته چینای. وایي چې موږ لاړو نو په لاره کې یو ښځه مخې له راغله. نو ښځه په اوښه باندې ناسته وه او د اوښې نه یو خوا یو مشک اوېزاند او بل خوا ته مشک اوېزاند مشکونو کې اوبه وې او ښځه یې مینځ کې ناسته وه. نو دې صحابو دې ښځې ته وایي ودرېږه وی درولہ وی اوبه کم ځای دي دا مشکونه دې کم ځای نه راډک کړل مونږ ته دې وښایا چې مونږ هم لاړ شو کنه. هغې ورته وایي پرون دې وخت کې د ګودر نه را روانه شوې یم یو شواروز مې شو عربو کې اوبه ډېرې ګرانې پرون دې وخت را روانه شوې او خلک سړي مې نشته بار دي نو د اوبه وله زوړم. نو بس هغې هغه اوښه د پړي نه ولي مو نبي علیه السلام له ښځه اوښه بوتلل وایي صاحب دقه ښځې سره دي مشکونو کې اوبه دي او دا وایي چې یو شواروز اوبه لري دي
نبی علیہ السلام ای خدی توی را کوشا انا پا قلار پا طریقه و توی کوشو او توی خپکی گا مستو بنکم و خمونگ تا جد تی اغیوی نما نکم وینو چی سم خوخی نو حضور پاکو دا اغا مشکون و خلیه کولاو کلی او بیت راغشتی سمر صحابه چی اٹول سیراب شو او صحابه سر چی سمر ساروی وغی مسکلی او صحابه سر چی سمر مشکون و ام دک شو خدی تیوی خدی ورستاو با مونگ ندی کمی کلی مونگ لخده او برا کلی اللہ را کلی بلکه صحابه وی ویغا مشکونه چه کلیتی او برا بیلی سلام را استلی نوی دوم را دک نو لکه روستو چه سوم را دکو نوی پیغمبر علیہ السلام صحابه وی وی دی خدی نمونگ تا خدای او خیر را رسو نو دی لستو فرا گونده که نو آغی ولی سامان جامعه جوڑه ستوان کجوری چه سو ارا گوند کل نو یو غوطه ولک لکو تلالا نو خده پا اوخ سورک لوا غوطه و تا مخک که خواده خده خوش آل شوا چه کلی تلالا نو خلق ورطوی تا خونن لیت شوی لان که وی او لارا که او سلی را بانده پیخ شو وی ما و تا کتل او زمان و بوسر لو بطوقی که دلی دوم را او بد مشکونو نواتی که دا حد نوته او بیا دما مشکونا غفر دکتی یا رو یا خدا غد آخر دمانه پیغمبر دی رشتونه او یا غد جادوگر دی وی دزمک و اسمان میانس کردن غد جادوگر بل نشتا او یا داد پیغمبر دی نو صحابو چه بردی پا علاقر اتلل او جهاد بے کو نو ردی نگیر چاپیر بے جهاد کو دا دی خد قوم تا بے غگ نکو نو دی خد یوزل دا قوم راغون کو بیتا سپوی گئے دا صحابه رازی او گیر چاپی را پنور علاقو که جهاد کی او منتغگ نکی دا قصدن من پریدی اگه دا ما دا ابو اگه شیع پلکی پروت تی نو ایمان پی نرولو نو دا خزی سر طول قوم او دریدل او طول لارلو پر رسول اللہ مبارکی ایمان رولو نو با هر که موجزات دا حضور پاک دغو و اگه دا غی دا ذات سرو خوی او لویا موجزه دا نبی علیہ السلام مبارک اغا دا غی پا جندم و اسم دا بیا بمی چی اغا قرآن شریف تے قرآن شریف دا حضور پاک پا موجداتو که غط موجده دا علمی موجده دا علمی او دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی موا او اسم دا او بیا بمی انشاءاللہ